سلامونو نے کی ہلی ہوا دوالو کچر تاسی دی کرکٹ پا حق لا یا پا خاصتو کا دا افغانستان دی کرکٹ ٹیم پا حق لا باندے ہر رقم معلومات واڑے نزمونگ دی یوٹیوب چینل افغان سلف کرکٹ دا سرا سبسکرائب کرے اور سر پا خواہ کے پا دا گنگڑی بٹن ہم کلک ککڑے تر سو زمونگ دا ہر نیوی ویڈیو نوٹفیکیشن تر طول مخ کی تاسی دا در ورسی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ہیوادوالو ہیلو کوم چې تاسو برو هو جوړو په صحت منظم یاستې ہیوادوالو دینه مخکې مونږ یو ویډیو کې ویلو چې از ګلبدین نای په خپل فیس بک پر باندې یو پوسټ کړی دی او هغه لیکلو چې زمننه کوم د حج الله فضلی نه چې په ما اعتماد وکړو زی کپتان کړم هغی پوز دا ثابت کړه چې ګلبدین نایب اوس هم کپتان دی خو اوس یو بل دغه خبر د سر خپروم چې د لوبډل مشر یوه پوسټ ټول یوازې دروغ کړلې ملګرو د افغانستان کرکټ بورډ څو اونۍ وړاندې د اصغر افغان پر ځای ګلبدین نایب لوبډل مشر وټاکه او دریش کسیزه لوبډلې نړیوال جام ته د تمریناتو په خاطر سویلي افریقا ته واستوله د اصغر د لرې کېدو سره خلکو ډول ډول غبرګونونه وښودل چې تر ډېره یې پر دې باور و چې د اصغر لرې کېدل کول په دې حساس وخت کې بې ځایه پرېکړه وه ځکه نړیوال جام ته لږ وخت پاتې دی که بورډ دا ډول پرېکړې کولی او حد کول یو کال وړاندې باید اعلان کړی وای اصغر د کرکټ بورډ پر پرېکړه اعتراض وکړ او د سویلي افریقا د تګ څخه انکار وکړ محمد نبی راشد خان هم د هندوستان څخه پر ټویټر خپله ناخوښي څرګنده کړله او لوبډل مشر تغیرول یې وغندل خو عزیز الله فضلی خپل دفتر ته اصغر افغان راغوښتی و جوړه یې سره وکړله اصغر سویلي افریقا ته د تلو لپاره راضي شو او کیسه ختمه شوله خو اوس څو ورځې مخکې ځینې خبریالانو او معتبرو سایټونو داسې اوازه خپره کړله چې ګواکې اصغر افغان یو ځل بیا د نړیوال جام لپاره لوبډل مشر اعلانېږي ځکه د دوی پر باور ځینو معتبرو سرچینو ورته ویلي وو چې اصغر او د کرکټ بورډ مشر عزیز الله فضلی یو ځای سویلي افریقا ته ځي او هلته یو ځل بیا اصغر افغان لوبډل مشر اعلانېږي د دوی په وینا چې د پخواني کرکټ بورډ مشر عاطف مشال او جمهوري رئیس ریاست د چارو په اداره کې یو چارواکی همدغسې ملګرو په دې موضوع یو ځل بیا د خلکو احساسات راپورته شول او دای یو شرم کوونکې پرېکړه د ګلبدین نایب سپکاوی او د کرکټ بې حیثیتي وبلله خو پرون دې ټولو اوازو ته ګلبدین نایب یو پوسټ ځواب ووه ملګرو ګلبدین نایب پر خپلې فیس بک پاڼې د خپل ځان فضلی او نورو کرکټ چارواکو عکس پورته کړه او داسې یې لیکلي وو د افغانستان کرکټ بورډ د مشر عزیز الله فضلی څخه مننه چې جنوبي افریقا ته راغلی خپلو نورو رسمي مجسلونو تر څنګ د ملي ټیم د لوبغاړو روان تمرینات ویني او ارزوي د ملي لوبغاړو وستایل او هیله یې وښوده چې نړیوال جام سیالیو ته لوړ مورال او هیوادنې مینې او جذبې سره ولاړ شي او ګران افغانستان ته ویاړونه راوړي د لوبغاړو ته ډاډ ورکړ چې د هغوی د روزلو او تمرین لپاره به هره ممکنه زمینه برابره کړي او زه ترې مننه کوم چې پر ما یې اعتماد کړی دی ملګرو د ګلبدین نایب دا پوش ثابتوي چې ځینو ویبسایټونو او خبریالانو په کرکټ بورډ دا فشار راوستی چې باید اصغر افغان بیرته لوبډل مشر شي خو پوښتنه دلته دا پیدا کیږي چې ولې ځینې کسان غواړي چې د افغانستان کرکټ بورډ بې حیثیته کړي آیا دوی خپلولي پالي سیاست کوي او که یا هم د نورو هیوادونو استخباراتي کړې ده خو د ګلبدین دا خبره او زه ترې مننه کوم چې پر ما یې اعتماد کړی دی د افغانستان د کرکټ د ټولو دښمنانو لپاره نه هیرېدونکي چپلا سونه دي ملګرو اوس دلته خبره راځي چې دا څنګه کېدی شي او دا څه دي او باید دې کې څه وشي نو دا به مخکې معلومه شي خو ګلبدین نایب دغه یو پوسټ ټولو ته دغه ځواب ووه نو ملګرو ستاسو څه نظر دی په دې اړه تاسو موږ ته په خپل کمنټ کې ویلی شي د الله پامان